تنویدون کو بیا هم ستړي مشم ډاکټر صاحب د اسمتلا ورور پر سترګنور ورتاس به هم خپل تبصره ولري چې پاکستان نن نه باید رښتیا هم شکایت ذاتی وشي پاکستان اجاره شوی دی د هغې پروژې د تکمیل لپاره ځکه چې په سیمه کې خصوصا په افغانستان کې د ناامنیو او د خپلو اهدافو د رسېدلو لپاره څه کوي هم د خپلو هم د لویو قدرتونو دویمه مهمه مسله تاسو هم ورته اشاره وکړه چې پاکستان بیا هم د طالبانو سره د صلح په خبرو کې لښتینه نه ده یو یو ډله ساتي تر څو هغه امتیازات باید هم له دوه لورو څخه واخلي د افغانانو غوښتنه مهمه ده دلته د افغانانو غوښتنه دا ده چې افغانستان ذاتي له دغه اور څخه بېغمه شي فکر نه کوئ چې په دغه ډول د صلح په خبرو به موږ یو نتیجې ته ورسیږو په داسې حال کې چې د طالب له یوې ډلې څخه روسیې د خپل د حمایت خبره رابرسیره کړې ده او حتی دا ویل کېږي چې پوتین ورسره کتلی دی په تاجکستان کې دویمه مسله دا ده چې یوه بله نوې پدیده هم د داعش په نامه افغانستان کې راپیدا شوې ده او د جګړې د دوام لپاره څکه دلته عملا جګړه روانه ده دغه ډول د صلح خبرې آیا ستاسو په نظر منطقي دي زه فکر نه کوم په هر صورت افغانان د سولې غوښتونکي دي او د افغانستان دولت هم دا مسؤلیت لري مکلفیت لري چې په افغانستان کې سوله تعمین کړي موږ ته افغانان د عادلانه سولې غوښتونکي دي دا نه چې یو څو جنایتکاران نور هم د دوی په سرنوشت باندې وتپل سي او حاکمان سي په کل کې زه ویلی شم کوم موارد ته چې ښاغلی عصمت الله اشاره وکړله دا چې د لوګر په خروار منطقه کې او یا په درونټه کې یا په بغلان کې د افغانستان په نورو سیمو کې هغلته د تیارو په زراعت طالبان انتقالیږي یا داعشیان انتقالیږي د دوی اکمالات کېږي د افغانستان د مختلفو سیمو نه دا غږ پورته کېږي ولې تر اوسه پورې متاسفانه د افغانستان د دولت د خانه په دې اړه باندې کوم جدي عکسالعمل موجود نه وه کوم تیاری دی دا کوم ملک پورې تعلق لري امریکا پورې بریتانیا پورې پاکستان پورې ایران پورې یا کوم بل ملک پورې په کل کې زه ویلی شم چې اجازه راکړئ ډاکټر صاحب موږ دلته یوه خبره وکړو بالاخره ملت سره هم د دغې پوښتنې د جواب کولو فرصت تمامیږي ذاتي ملت غواړي چې پوه شي چې دا تیاره بالاخره د چا وه چې راغله په ننګرهار کې تور مخي کسان راکته کړه او داعشیان راکته کړه هغوی ته یې وسلې ورکوي او یا هم په خروار ولسوالۍ کې او یا هم د شمال ځینو نورو ولایتونو سیمو کې ملت پر دې تمه ده چې باید پوه شي او دولت ورسره معلومات شریک کړي چې دا بالاخره د چا وه که حکومت ځواب نه ورکوي دوه شکونه ډېر مهم شکونه راپیدا کېږي یو دا چې حکومت بالاخره په هر لوري کې لوی قدرتونو ته تسلیم ده او لوی قدرتونو چې هر هغه څه په افغانستان کې کوي دوی هیڅ ډول صلاحیت نه لري دویمه مهمه مسله چې غږ نه پورته کوي د ملت شک پر دې پیدا کېږي چې ښایي له بده مرغه چې خدای دې نه کړي چې افغانستان دې هم له دغه ډول یو لوبې سره له نړیوالو حکومت سره له نړیوالو قدرتونو سره شریک وي خصوصا د داعش په برخه کې یو څه زه اشاره کولی شم هغه دا ده چې خپل د پاکستان دولت په 1940 کال کې د یو پروژې په توګه رامنځته شو یو برخه د هندوستان یو برخه د پاکستان افغانستان جلا کړل شوله او د پاکستان په نامه دولت رامنځته شو او واک یې هغه ډلې ته وسپاره چې په 1948 کال کې د مسلم لیګ اسلامي نهضت په نامه باندې د انګریزانو د خانه جوړ شوی و او بالاخره پاکستان د دې لپاره د پروژې په توګه رامنځته شو چې هغه برتانوي استعمار او بالاخره د دوی متحدین او وروسته د 1940 کال نه د دوی متحدین دلته د پکې ځای ولري او کومه لوبه چې په دا منطقه کې دوی غواړي سرته ورسوي او کوم اهداف چې لري هغه د هغو اجرا کوونکی د هغه د سناریو د تطبیقوونکی پاکستان واوسیږي په افغانستان کې کومه جګړه چې پیښه دوام لري او کوم بحران چې رامنځته شوی ده دا په خپله د غټو قدرتونو د رقابت دا د افغانستان د ګاونډیانو د نفوذي سیاستونو دا د منطقې د ملکونو د مداخلو او بالاخره دغه افغاني ډلو د غلطو سیاستونو د دوی د اشتباهګانو د دوی د قنات خطاګانو د دوی د انحرافاتو حاصل ده کوم چې په دا بحران کې دخیله وي دوی خارجي مداخله ته زمینه فراهمه کړله او بالاخره افغانستان د غټو قدرتونو د منطقې د ملکونو او د افغانستان د ګاونډیانو د رقابت په ډګر بدل کړ په دې برخه کې هم خارجان مسؤلیت لري هم خپل افغانان مسؤلیت لري په اوس کې دغه دولت هم
چه ارامست سوای ده او منگا غد افغانستان دولت پیس پیزنو و گروه دا پی اقتصادی لحاظ پی سیاسی لحاظ پی نظامی لحاظ دوم رد متحده ایالات و بریتانیا و ناتو سر تلالی ده چه که اغوی واور از هم خپل دا امکانات چه افغانستان پی اختیار کدی دا قطکی دا جنگ دوام با دی دوی دا پار مشکلی بنان پا افغانستان که زیاد سوائه لیسما بنان پا افغانستان که یاد سوائه لیسما چه په افغانستان کې د سولې او امنیت تامین یا د جنگ دوام د غذا اتل خپل دولت په خپل امکاناتو نه جنگ مختبولی سي او بالاخره سولې هم په دې پورې تعلق لري چې د افغانستان دولت څونه امکانات ولري سولې هم په دې پورې تعلق لري. دغه مجبوریتونو ته چې تاسو اشاره وکړه چې د یوې ورځې یا د یوې اونۍ مصرف به هم موږ نشو پوره کولی، دا مجبوریتونه د دې سبب کېدای شي چې موږ افغانان یا زموږ افغان حکومت خوله پټه کی تر پردی چې څوک بل اخره په چورلکو کې چاته اکمالات کوي طالب کته کوي دایش کته کوي. آیا دا توجیه کېدلای شي چې زه مجبوریت لرم او هر هغه څه چې پر ما باندې کیږي زه پټه خلو کینم؟ ملت ته باید ځواب ورکړي چې دا څوک دي. کله پاکستان الوتکه اوسې د پاکستان الوتکه څه ډول ستاسو په فضايي حریم کې راننه شوه؟ نړیواله ټولنه چې ما سره د امریکا په نامه په مشرۍ باندې افغانستان کې ده او دلته د دوستۍ ټغر راته ډبولی دی، دوی مسؤلیت څه دی چې هر هغه څوک راشي زما په خاورې باندې یرغل وکړي او ته راته ناسته اوسې؟ که د پاکستان یا د بل ملک نه وي، د امریکې او یا هم د نورو استخباراتي کړیو اوسي، بالاخره ملت باید پوه شي چې څه کوي. یو اړیکه لرده به واورو یو ځای به تاسو ځواب ورکړي. محمد الله جهادوال صاحب موږ سره په لیکه کې ده. جهادوال صاحب سړی مشي مهرباني. وعلیکم السلام. پاکستان هم خپل ملي اهداف نه کېږي او بل زه پوښتنه دا کوم چې امریکا به څلور تلینونه دره ځته د افراد کړلې او دا خو د دې لپاره وپوهېږي چې دغه ټول اسلامي کومه ټوکې ټوکې چې د خپله برنامې پیدا کړي، آیا دغه څلور تلینونه دره ورنه دا دا کېږي چې خپله برنامه ده په تنظیق نه کړي؟ بل که ډېره زیاته مننه کوم جهادوال صاحب، ډاکټر صاحب انشاءالله ځواب ورکړي. مهرباني ډاکټر صاحب. کوم سوال چې ول تاسو تر کې وروسته جان یو څه سوال باندې خبرې ولرو، د افغانستان مسله قوتونه متاسفانه رادار سیستم نه لري، یعنی رادار قوت نه لري. دوی دا تثبیت کړلی سي دا تیارې څه دلته داعشیان او بالاخره طالبان کوزیي یا دوی ته د وسلو مهماتو کومک او مرسته رسوي، دا په کوم ملک پورې تعلق لري؟ ما همیشه د جمعی اطلاعات و وسایل طریقه غد کرده ده چه منگ ضرورت لرو اوائی مجاز قوات ته، منگ رادار قوات ضرورت لرو، دافع و قوات ضرورت لرو، تانکون تا توپچی قوات ضرورت لرو، انجینیری قوات ضرورت لرو، نور سنفون ات ضرورت دی پا مسئله قواتون که موجود و لری دا چه نلو دا هم دا امریکا مسئولیت دا چه لون سر دیدین نو او امریکا کر اختیار هم دا امکانات و نلریج دا افغانستان بخاوره که هر چورلا کراشی هر تیاره راشی خپل سوالم داده ملگرتی استراتیجیک امنیتی و ملگرتی ها پسند سوالم داده کافانون رادار قوت نلری، امریکایان خو رادار لری، امریکایان دستون نلسی تثبیت ولی امریکایان ولی پده علا بانده خبرکون نلری ولی اکسول عمل نلری. پا دست هم تا چه امنیتی ترون ماده دا چه کلا چه افغانستان د بهرنی هوا تر یرغل لاندې راغی نو دوی به یې ننګه کوي، همدغه ده ننګه؟ په تاسف سره نه، په تاسف سره زه یو څه درته ووایم. څه هغه دا چې متحده ایالات نه دي غوښتي، د دوی متحدینو نه دي غوښتي چې په افغانستان کې یو قوي و نیرومند دولت وجود ولري، چې هغه په ځان باندې متکي وي، په اقتصادي لحاظ، په نظامي لحاظ، په سیاسي لحاظ باندې. دوی دولت هم دغه سی دولت جوړ کړی دی چې منګه خبرې رادوم، خو موضوع دومره مهمه ده چې هر ټکی دلته باید تر پوښتنې لاندې راشي او واضح شي. زمونږ
نړیوال زبرځواک متحدین چې په راس کې امریکا ده دوی نه غواړي چې په افغانستان کې یو مستبد او یو باثباته نظام راشي یو حکومت وسی نو څنګه به دوی بیا فشار راوړي پر پاکستان باندې چې پاکستان د صلح په خبرو کې رښتینی وسی او یا هم پاکستان د افغانستان سره په روابطو کې رښتینی وسی دا خو بیا ډیره بعیده غوښتنه ده چې موږ له پاکستان سره کوو موږ د متحده ایالاتو نه د دوی د متحدینو نه دا توقع نه لرو چې بالاخره د افغانستان په پاکستان باندې تعویز کړي پاکستان د دوی ستراتیژیک متحد ده د خاصو اهدافو دپاره د یو پروژې په توګه په 1940 کال کې دوی رامنځته کړی ده او هغه اهداف بالاخره د پاکستان له لارې نه په دا منطقه او سیمه کې عملي کوي او واقعیت هم دا ده چې لا تر اوسه پورې افغانستان خپل موقعیت د غټو قدرتونو د رقابت د ډګر په حیث د ګاونډیانو د مقابلې او د رقابتونو د ډګر په حیث د منطقې د ملکونو د رقابتونو د ډګر په حیث ساتلی ده او متحده ایالاتو ځکه نه دي غوښتي چې دلته یو قوي نیرومن دولت وجود ولري که دلته قوي نیرومن دولت وجود ولري هغه طالبان هم ځپلی سي هغه بالاخره داعش هم ځپلی سي او په افغانستان کې به سوله امنیت وجود ولري بیا کوم برنامه او پروګرامونه چې متحده ایالات لري یا د دوی متحدین لري چې هغه د پاکستان د لارې نه بالاخره د افغانستان د طریقه د منځنۍ اشیا د روسیې په ضد د چین په ضد باندې یا د ایران په ضد باندې یا د هندوستان په ضد باندې په دا منطقه کې عملي کی هغه بیا نه عملي کیږي بنان دوی غوښتي د یو ضعیف دولت وجود ولري او دلته دا بحران ادامه پیدا کړي او دا ډلې هم نه د اسمانه رالویدلې نه د ځمکې نه راشنې سوي دي تاسو داعش وګورئ هغه څنګه د سوریې نه څنګه د عراق نه د افغانستان ته راورسېدل او یا بالاخره طالبان هغه پدیده ده چې هغه د هیلاري کلنټن په خبره دوی په خپله جوړ کړي دي او په وسوس کې دا ماته سوال ده چې آیا طالبان د دوی دښمنان دي د دوی سره واقعا په رښتینې توګه جنګېږي او کوم نور سوال سو کلونو کې وښودله چې طالب د دوی دښمن نه ده دښمن د دوی خپله ویلې دوی د طالبان د موږ ګټ یوازې قرباني عام افغانانو ورکړې ده بس ښه ایمال ورمو سره په لیکه کې د مهرباني ګرانه سړی مو شي جناب جبران صاحب تاسو سلام تاسو درنه مېلمه ته سلام او تخنیکي همکاران ته علیکم السلام تاسو دې ستړي مشه حاج میاده سي تاسو په پنیر باندې هولې اهم یا اساسي خبرې شروع کیږي بل اخره ناخر کې دا شي چې همدا سره پاتې شي تاسو ګورئ چې د افغانستان د پیرو په نوم کار را پدې خواته د افغانستان مهمه یا د طالبان په حکومت کې د افغانستان د حکومت راتلل دا ټول په خپل سره پروژه ده د دې پروژې تر شا تطبیقونکی پاکستان ده چې ټول ته معلومه ده او بعضې نور همسایګان اوس چې د شلې پروسه څو څو واره راغله بیا زنګ شو او بېرته پاتې شول بیا شروع کېږي دا شی ده د هغو استخباراتي کړیو چې تر شا یې لوی ستر قدرتونه دي دغه پروژه یې اوس په د عام خلکو په خبره یو کاغیران مصلح جوړ کړی ده ورته هغه مصلح یو ځلی وایي چې موږ سلح کوو بل ځلی هغه خلک دي چې وایي موږ جنګ کوو او یعنې د همدغه صلحې والا خلک نمایي کوي بل هلته لویه پروژه په نامه د داعش دا خو د داعش خو دا د بل ځای پروژه ده چې په نامه داعش جوړ کړی ده دا د لویو ستراتیژیکو اهدافو دوام ده چې غواړي دوی څوک په افغانستان کې زه داس کوم چې که دا موږ غواړو چې صلح وکړو باید د امریکا سره وکړو چې پروژه جوړه کړې ده د پاکستان سره سپینه خبرې مو سره وکړه چې دا پروژه څه په مخ وړي بله خبره دا ده چې موږ دغه حکومت چې د جنګکري په موجودیت کې اوس منځته راغی جناب جبران صاحب دغه حکومت په کوم لوی اهدافو کې منځته راغی دغه اهداف تر شا دا خلک خپله کار کوي اوس چې تاسو وایئ چې دولت خبرنل د تیاري کده کېږي او مسله خلک کده کوي تاسو وایئ چې دولت اطلاعات لري دا خلک اطلاعات نه دي دا خلک په سترګو باندې نه ویني دا دولت د خلکو د خلکو رایه نه ده ورکړې که دغه دولت د خلکو په رایه راغلی ولې د خلکو آواز نه ویني تیاري د بېلګې بېله چې خارجیان داسي دغه امریکایان دي که انګلیسان دي که پاکستانیان دي او دوی که د کلار نه دا ده دولت ته پکار ده سیاسینو ته پکار ده مشرانو ته پکار ده چې یو اتحاد وکړي اتفاق وکړي یا مونږ نن چې څوک دا کې دا اول خبره وګورئ خبرې ډېر زیات حکومت کې خکدونه مسلکی قضونه په وطن مین خلک دي وطن د پاره چې مسولیت کړي او دا وطن د پاره زړه خو دي او دا ورته تاسو ګورئ څلور پنځه سو نفر
بشارگان زنان دنبال پیلان کیو کیه؟ آلت چیزی وایی که ما تا عمل دزنگ را کردی، آلت وای ما قوام رو لگر آلت مظلومانی یا مسئول زنی مسئول تبدیلی نه یا خائن تبدیلی بل ولی که ابی اتفاقات آقای ابی اتفاقات ازی بل ولی که تصویری دولت که سیستم نظام قانون حاکمیت نشی، آو درست است ازی خالق پیدا نشی دیگه خالق دو پالا خدمت ولی که دام مشکل من حل کی؟ دیر ازیات من نکوم، لمرای باید لامریکا سر و لپاکستان سر خبری وشی، زکچ پروژه دی دوی دا و پاکستانی آمریکاون که دا دویم مهم مسئله چی تاس کرده اشاره بکرد چی کورانه استونزه باید حل شد دیگه هم دقیقه مسئله ده چی کورانه استونزه تاثیر لری خو آیا مونگا پریدی نره والد ولنا پر راست که آمریکا چی مون کورانه استونزه حل کو مونگ اقدام مکدی ده چی دیگه هم خیر تاکنه و راتون که ایخ حکومت ولر تاسو شاید یه سه چی مونگا وس سد اول حکومت لرو چی دی ملی وحدت پر نامه دو اشخاص را وصله دی سیاسی توافق لمخه بر مون بانی حکومت کوی چی قانونی ارخ هم ډیر کمزور ایده په هر صورت دکتر صاحب سپوزه دا پوښتنه وکړه چې دکتر صاحب آیا فکر نکوي چې خبر ذاتی واضح ده نه باید چې وخت ضایع شي او نه باید هم چې پر پاکستان پر امریکای باندې زله وتړل شي هغه دا چې تاسو ویل چې امریکا قصدن نړیوالې ټولنې چې په راس کې امریکا د دغه ډول ضعیف حکومت رامنځته که او دغه ډول په افغانستان کې د ضعف لپاره څه کار کوي چې باید ډیر ضعیف حکومت وي پاکستان هیڅ کله هم باور پې نه شي کېدلی چې صادق دي اوسي خصوصا د صلحې او په ټوله کې دا د افغانستان په روابطو کې بالاخره تاسو فکر نه کوئ چې د وخت ضایع ده دغه طوفان باید پرېښودل شي چې هرې خوا ته ځي او افغانان دې ورته کېني بالاخره نو زه چې فکر کوم نو بله چاره نه لرو او افغان حکومت هم تر ډېره حده پورې لکه څنګه چې تاسو ویلي چې په هغه موقف کې نه ده چې د دغه بحران مخنیوی وکړي نجیبه خور موږ سره په لیکه کې ده که تاسو جواب ورکړئ ډېر وخت به بیا ونیسي نجیبه خور مهرباني سړی ماشئ علیکم السلام سلام برای شما میمون مکرم سان با خوش خوش آمدید نگه بریم یه برنامه سیاره های این آن کتا میکنه و انتقال میکنه هم از وقت جنگی را جنگی علا طالب برادر بودیم طالب زانون بودیم اینا را انتقال میکنه خود آنجیسه و آنجیسه جایی که ما مرسیم حوال میشیم خود امریکا انگیز است پاکستان هم بدبخت است که نوکر امریکا است از سابق ملت خودش ما خونجا مادر بودیم میگفتن که غلامای امریکا و انگیز است ملت ما خود اصلا میگفتن اما این زمان وقت جهاد شما این غلام است از این زهری کدن است همین تحلیلگرای میترم همین دانشمند ها همین تمام آقل ها تمام دانشمندا مثلا کارشناسا سیاست مدارا جمع شدن بودن به سفارت امریکا تا که این جنگ استقلال بکنیم تا که این جنگ سر ما تحمل بکنیم اگر تو کیل ناوردنی شدی برای برو با من خدا دیوانه تفکان بکنی برو بگویم جب خلاص است پاکستان جور دیگه بزار میشه کچالو بخورن طلا نخورن بله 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 وش نخورن لوبیا بخورن هیچ این او را دستش از بلابی خدای ناخواسته این گناه ها قطع نشده الهی دانه قطع شده تا هیزان کده این در برابر کله مردم گریز شده این کده از این توت ارکشتی بله بله تا سبقه دیوال بنده اینجا مردم عطالش خبر بوده برایت در قطع شده در اساسیزم در حالا یا کتا تا امن خارجی ها ندره یا افغانستان امن نمیشه تشکرم شیری محترم بله بله ترسو چه دغه بهرانیان له هواده و نووزی افغانستان که به صلح نوی داتا سمیره بانی من بیشتر موافق هستم با نظر که برادر ما امل جان داشتن اونا دقیقا اشاره کردن که پاکستان تطبیق کنده امو سناریو است که ایالات متحده امریکا و بریتانیا در اختیار از اونا قرار داد پاکستان باعث یک پروژه با وجود آمد تا تطبیق کننده سناریوی ایالات متحده امریکا و پاکستان در منطقه باشه به خاطر اهداف استراتژیک که اونا در منطقه دارن صحبت های را که نجیبه جان داشتن هم شبیه صحبت های امل خان بود ولی یک سوال را که اینا مطرح ساختن که تا وقت را که خارجی ها از افغانستان نبرایند صلح و امنیت در افغانستان تامین نمیشه
من یک مورد میخوایم اشاره کنم. در دوران حکمت اخیر، 3 سال اخیر حکمت دکتر نجیب الله، هیچ نیروی خارجی در افغانستان وجود نداشت، ولی جنگ وجود داشت. امی پاکستان بود، اینی ایران بود که در امور داخلی افغانستان مداخله میکردن و برخی از گروه ها را حمایت میکردن. یا بالاخره بعد از او هم ما میبینیم هیچ نیروی خارجی در افغانستان وجود نداشته، ولی جنگ ادامه داشته. دلیلش هم فقط مداخلات کشورهای همسایه منطقه و جهان بوده. همین که ما اشاره کردم که جنگ افغانستان نتیجه رقابت قدرت‌های بزرگ کشورهای همسایه و منطقه هست، این حقیقت داره. در کل من گفتم میتونم که بالاخره ایتونیست که مورد را که شما اشاره کردین که خیلی بگذاریم این طوفان بر سمت را که میره باید بره. ملت ما در هر روز را که دمی جنگ در کشور ما جریان داره میسوزه، زندگی خود از دست میتر، خونش میریزه. بالاخره ما باید، یه وطن ما، سرزمین ما، خانه مشترک همه افغان ها هست، ما مسئولیت داریم از خانه خود دفاع کنیم. ما اگر به تاریخ گذشته افغانستان مراجعه کنیم، میبینیم در هر زمانی که ملت متحد و یک پارچه بوده، بزرگترین قدرت های جهانی را در سرزمین شکست داده. حالا من گفتم میتونم که اگر ما بتانیم با اختلافات را که عمدتاً ریشه بیرونی داره، از بیرون دامن زده میشه، در بین مردم ما به نام قوم، به نام زبان، به نام محل، به نام سمت، به نام دین و مذهب، این اختلافات را پایان ببخشیم، که یک از وجایب بسیار اساسی دولت معنی است، خودش مصروف از این نباشه که کدام پوست برای کدام ستاد انتخاباتی بتن. اونا اگر بتانن و ما در کل روشن فکرهای ما مخصوصاً اعضاب سیاسی، سازمان های سیاسی و اجتماعی ما مسئولیت داره، جامعه مدنی ما مسئولیت داره تا به اختلافات موجود در بین ملت ما پایان ببخشن. ما هرگاه ملت متحد داشتیم باز هیچ کشوری مداخله کرده نمی کنه. ما چویده چه طوفان باید پری خودشی چه خپله لاره ووهی پرون نی پرده جگره که هم افغانان قربانی و یه وداله شرق بلاک ولا دل غرب بلاک حمایت کول او ملاتړ کول. نن هم کټ مټ هماغه سناریو روانه ده. ویل کیږي چې داعش د منځنۍ آسیا ته د رسیدو لپاره اسکل افغانستان لار د پله په توګه کاروي. نو بالاخره چې زه وایم دا طوفان باید پریښودل شي چې په خپل لاره ووهي، قربانی باید افغانان نه وي. تاسو فکر نه کوئ چې پردی جګړه پرون هم قرباني راسکه واخیستله، نن هم راسکه قرباني اخلي، او هیڅ ګټه افغانستان ته نشته. او که خدای نه خواسته، خدای نه خواسته د ځینو هغه کسانو هغه ادعا سمه هم وي چې افغان حکومت له داعش سره مرسته کوي، ځینې چارواکي دانو بیا بله لویه بلا ده چې پر موږ باندې. خیر، زه فکر نه کوم چې د افغانستان دولت د داعش سره مرسته وکولی شي. هغه د خپلو ځانو سره مرسته نه شي کولی. څه خبره دا چې بیا د داعش سره مرسته وکوي؟ افغانستان د افغانستان ګاونډیانو د منطقې ملکونه او جهان د جنګ او بحران په میدان بدل کړی، د دوی د خپل منځي رقابت په میدان باندې بدل کړی ده. دا د افغانانو د اختیار نه وتلې خبره ده. افغانان څنګه کېدلی شي دا بحران ختم کړي؟ څنګه کېدلی شي دغه بحران سره مقابله وکړي؟ یوازنۍ لاره دا ده چې موږ یو موټی متحد ملت ولرو. څنګه کېدلی شي ډاکټر صاحب، ډېر زیاته بښنه غواړم، موږ په ټاکنو کې وښودله چې بالاخره ویده ملتونه نه یو، ویده ملت نه یو. په زغرده راپورته شو تر 9 میلیونو افغانانو خپلې رایې وکارولې. ډېر دقیق او ډېره جالبه مسله، خو زموږ پر دغه د ډیموکراسۍ پر تمثیل باندې دغه ډول یو معامله وشوه. آیا موږ پرېښودل کیږو؟ نه، په هیڅ صورت نه. پر عملا په دا وطن کې غیر د طالب و القاعده و د داعش نه د 2000 نه زیات مسله ډلې وجود لري، او دا 2000 مسله ډلې هم په افغانستان کې د متعدد مرکزونو څخه قدرت موجود دي، دوی پورې تعلق لري. دوی په مجموع کې د افغانستان ملت یرغمل کړی ده. انتخابات چا سبوتاش کړل؟ دغه مسله ډلې سبوتاش کړله. چا صندوقونه یې ویل ډکې کړل؟ چا د وسلې نه په استفادې سره فشار وارد کړ چې زه موازي دولت جوړوم؟ امثال د دې موږ د دې ځوندي شاهدان یو. په کل کې دغه مافیای ډله چې د افغانستان د خلکو په سرنوشت باندې وتپل سولې، او لا تر اوسه هم بین المللي ټولنه دغه حمایت کوي. دا حمایت له یوې خوا نه د یوه فاسد حکومت نه، دغه مافیای ډله نه چې دوی واک ته رسولي ده، او د بل خوا نه هغه جنګي ډله چې بیا هم د دوی د اهدافو د تحقق دپاره افغانستان د خپل لوبې په ډګر بدل کړی ده، او نور اهداف لري، یعنی د افغانستان وتلي منځنۍ اشیا، روسیه و چین و هندوستان، و بالاخره د منطقې ملکونه
سیمه ده قفقاز منطقه ده مناطقه باندې خپل سلطه غواړي دا وسایل دي په کل کې که منګه یو موټی متحد ملت ولرو په خپلو کې اختلافات ختم کړو د دغه مافیایي ډلو نه حمایت ونه لرو زه مطمئن یمه چې په هغه صورت کې به منګه وکولی سو د پاکستان د توطیو د ایران د توطیو مخه ونیسو د منطقې د نورو ملکونو د توطیو مخه ونیسو او بالاخره که منګه یو متحد ملت واوسیږو په هغه صورت کې به بیا پاکستان او د هغوی اجنټان د هغوی نوکران د هغوی اجیر ډلې د هغوی مزدور ډلې هغه افراطی ډلې چې دوی د خوانه جوړې سوي دي دا به د افغانستان په ولس په منځ کې ځای ونه لري او بالاخره به دا بحران ختمیږي ولې تر هغه چې دغه ملي اختلافات دلته وجود ولري او موږ ویشل سوي یو په زبو سنتونو محلونو باندې او موږ په خپل منځي اختلافات نه وي ختم کړي د دغه موقعیت نه د افغانستان دښمنان استفاده کوي او د بحران ته ادامه ورکوي مهمه مسله ایمل ور هم یو ټکی ته اشاره وکړه چې بالاخره باید امریکا ته په سپینه خبر باید وویل شي چې نور بس که افغانستان که دی نامنه یو زکر چه جگره دی امریکا دا امریکا نباید و غوختل شی نجیبی خور هم امدقه اویده چه گویا ریختیا هم باید جگره دی امریکی دا او دی امریکی دی سفارت ترورانده باید دوالو خبرو که داو چه ودریگو اویش زدی جگره بس دا آیا ریختیا تاسو فکر نکره چه وقت دی رسیده لیده چه مونگل اصلی دی جگره لمالک سر باید خبره بکرو کته له ما سره استراتیژیک ملګرتیا غواړي کته له ما سره استراتیژیک امنیتی ملګرتیا غواړي ریښتینی اوسه په خپل دغه ملګرتیا کې نه دا چې کته هم تاسو پر نوې چې امریکا اوسه موږ چې امریکا هیڅ کله هم پاکستان پر افغانستان باندې نه بدلوي افغانستان پر پاکستان باندې نه بدلوي خو بیا هم د استراتیژیک او د امنیتی ملګرتیا معنا څه ده د امریکا لوري ته آیا وخت نه درسره چې موږ په سپینه له امریکا سره هر څه مطرح کړو منګه په دغه موقعیت کې نه نه په سیاسي لحاظ نه په اقتصادي لحاظ نه په نظامي لحاظ د تا د افسر او سرباز د تا د مامور او کارمند ماش د متحده ایالاتو دولت او د دې متحدین ورکوي او د منګه د یو دولت لپاره چې هغه جانکیري دواله راوستله دا دوه سره حکومت منګه ته جوړ کړه د افغانستان په خلکو په سرنوشت وتاپه او هغه دموکراسي یې بالاخره مسخره کړله دا واقعا داسې موضوع که مسخره دموکراسي پیست نقطه دنیا که موجوده نه ده چې جانکیري د راسي بیا د ووایي چې یو هم برنده نه یې راځئ تاسو دواړه قدرت په خپله کې تقسیم کړئ دوی بیا لګیا وي هره ورځ د وزارت په سر جنجال ولري د ریاستونو په سر یا معینیتونو په سر د قدرت په ویش په سر باندې وطن پاتې ولس پاتې ډېره زیاته مننه کوم روسۍ خبره همدغه ډېره مهمه وه چې دغه توانایي موږ نه لرو بلکې چې له امریکا څخه وغواړو ملت به توانایي لري زه په ملت باندې غواړم د افغانستان ملت که چېرې متحد شي بیا ملت دلته ډېر غټ قدرتونه ماتکړی دي د لوبې په ماتکې وه درنو لیدونکو له تاسو نه هم یوه دنیا مننه کوم تر بیا هم په لویه بښونکي څښتن تالاس سپارم بریالي اوسئ